ز ساده پختون پیغام د مینه او د امن يم ز ساده پختون پیغام د مینه او د امن يم تا ته میچا هسي چرت روان تصویر جوړ کړي دي دس دوس د پختنو ځان بچ کئ ټول دنیا ته دای داخی چې داوم دا پختنه دی د چا پنسی اوچتی د چا گریوانو نشلی دلی چا ماشینانه ټوپک راغستی دس دوس د سوک پک خزولی سوک پک سړیولی د دنیا ته دا د پختون دا تصویر خی نو چې نور خلک د پختنو دی هر تا ګوري نو هغه هم بیا پاره یو فلم اړ یو ډرامه کې پختون ایز ا دهشتګرد او بدمعاش ثابت دی अपने पोजिशनों का ख्याल रखो ओम पदे थमहु ड्रामे को दिल के पपोले जल उठे इस दिल की दाग से दिल के पपोले जल उठे इस दिल की दाग से इस घर को आग लग गई घर के चिराग से औरस पे नमाज वे दुनिया टूलो न लुई सड़े जोड़ी हर फर्द जशन दे मजीदी नजमा कौन सर किसरी दी शराब मिसकली दी शराब मिसकली दी नशा के हवा गिरी उमर गंदगी री उमर गंदगी गंदगी रापासे दुश्मनान मुस्पकावे नंस्ता दशम लीकड़ी रापासे दुश्मनान मुस्पकावे नंस्ता दशम लीकड़ी औ टूल उमर बपे गोर दर लग लुणु लुपटी की राजई चिपे वरुजू पलख कर द दुश्मनानो वतन दर न दगने कुर्बान वाड़ी गाजानो पुशमाद नंगु से जैजानु ना पतंगानो खालिद दाब दाली हुंद तेर शिविस्तानी खुना कभी प मडान बांद फखर तारी खुना रापा से रुख खुशाल करे नंद खपलो मशरानो रापा से रूह खुशाल करे नंद खपलो मशरानो वतन दर न दगने कुर्बानी वाड़ी गाजानो पशमाद मंगु से जैजानो ना पतंगानो वतन दर न दगने कुर्बानी वाड़ी गाजानो पख्तून दहशतगर्द न दे पख्तून मीनवाल दे पख्तून अमन परस्ता पख्तून खपल वतन और पखपल खावर बांधे सर वर कई पख्तून देर गैरती कौम दे چ اکاسی به زمون د ثقافت کولا چ اکاسی به زمون د ثقافت کولا هم هغه خلقو د عزت می جنازه ویسته او د حیا ډک پختنې په بازار ګډکړه د پختنو نه په هر ځای کې جامې ویسته زن شاعر او گلوکار د خپل شهرت د پاره زن شاعر او گلوکار د خپل شهرت د پاره زما د لور او خور بدن لهم نقشې او یسته یار مشرابی یار مشرابی کیا پد برک لگی بس پکوایا کیا پد برک لگی
زن شاعر او گلوکار د خپل شهرت د پارا زن شاعر او گلوکار د خپل شهرت د پارا زما د لور او خور بدن لهم نقشې او یستي نن یو کاکا مې د پښتو ژبې ډراما کته دا لاس غوګونو تکړل زر زر توبې او یستي او څنګه کړه پیدا کوم نو شیطان پکړای زما وجود د پښتونخوا خود زخمی زخمی کرو او زړه می خیبر ده نو خیبر خورا لمروانوا یو پیخور ده پیخور خورا لمروانوا پتکی می منالوا سر خورا لمروانوا یو پیخور ده پیخور خورا لمروانوا گرانو مینوالو ډیر د افسوس خبره ده چې پښتون نن په هر ځای کې بدنام دی هغه وجه هم دا ده چې اکثر د پښتو فلمونو ډرامو سټیج شوګانو او د ګانو بجانو کیسټو کې زمونږ د پښتو بعضې اکترانو گلوکارانو او بعضې شاعرانو د یو څو پیسو دپاره زمونږ د پښتو ژبې او د پښتون کلچر نه جامې ویستې پښتانه ډمې نه ګډی د پښتنو یو پینټ اوچت او بل اخکته نه وي د پښتنو ګریوان شلیدلی نه وي هر ټایم په لاس کې مشین او ټوپک نه وي پښتون مینوال دی پښتون امن پرسته دی د پښتون په دروازه چې دشمن هم ورشي نو زه معاف کړی مې د پښتنو بچو مستقبل تباه او برباد شو دا وګوره دې بچی ته په دې سټیج باندې چې ناست دی دې ډمې ته ګوري د ده په زړه کې به څه خیال راځي گرانو کتن کو زما پا خبرو بانے خفکے گئی ما تاسو زما دا خیبر پختونخوا ستر گئی تاسو زما دا خیبر پختونخوا سپر سٹاران یئی تاسو چه یو سڑی تا غلط تصویر خیئی نو طول دنیا منتا غلط وائی تاسو چه یو سڑی تا خط تصویر خیئی نو طول دنیا با منتا خوائی طول دنیا با منتا دا مینی پا نظر گوری اول رائټر لا پکاله چې خپل استوري ولیکي په وطن باندې ولیکي په وطن باندې د وطن مینا پکې واچي نور صدا سه حقیقت پکې ولیکي چې هغه سره د معاشره اصلاح وشي بیا شاعر لا پکار دي چې داسي الفاظ ولیکي چې هغه کې یو سبق وي چې پاغه کې حقیقت وي او پتا سه او متا سو نه واوړيږي د په زولي دی ټوله صابر سے وای بے کو رشی چ سو پ بے درکو پس گرزی بے کو رشی چ سو پ بے درکو پس گرزی او درا نہ خلق سپکیگی چ پس پکو پس گرزی نو زما د قام د کم بدبختی بدر توایم خو چ سو کرا ظلم کیگی پٹو پکو پس گرزی او د زر کو د کنتر خکار د نور مشغله شوا او زما د قام خکاری پتو خارکو پس گرزی او په اخیره کې زده خپل خیبر پختونخوا حکومت ته جناب اسد کیسر سیب ته جناب پرویز خټک سیب ته او ګران عمران خان سیب ته دا درخواست کوم مینت ورته کوم زاری ورته کوم چې د خدای دپاره زمونږ د پښتو بچ کئ فحاشۍ په دې ویډیوګانو باندې څه پابندي ولګوئ د پښتو دا ویډیوګانې د موبایلو په ذریعه د سیډیګانو په ذریعه زمونږ کورونو ته راځي او زمونږ د کور ماحول خرابوي او د پښتون کلچر خرابوي د پښتون هغه نوم بدنامه پختون خو یو غیرتی قوم دی پختون پخپل وطن او پخپل خاور باندې ننګ کوي پختون د بل عزت خپل عزت ګڼي ایمال خان پختونو دریا خان پختونو گجو خان پختونو باچا خان پختونو کیپټن کرنل شیر خان پختونو د دنیا نور غرغټ پختانه تیر شوی دی چې دا غي د لاس مونږه اوچت سترګې ګرځو او غي زمونږ د ملک نوم روخانه کړي دی زمونږ د پختونو نوم روخانه کړي دی ګرانو قدرمند پختونو رونو د چا خاطر درنشه وی بخنه تنه غواړم ډیر ډیر مننه